اورزګان کې له تیرو جګړو پاتې ناچاوده توکي لا هم د دغه ولایت د اوسیدونکو ژوند ګواښي. د دغه ولایت یو شمېر اوسیدونکي له اړوندو مسؤلینو له ناچاوده توکو د هغو سیمو د پاکولو غوښتنه کوي چې د تیرو جګړو لومړۍ کرښې وې. په همدې حال کې د اورزګان امنیه قمندانۍ مسؤلین د وایي چې د ماین پاکۍ چارو همغږۍ ریاست سره په ګډه له تیرو جګړو پاتې ناچاوده توکو د پاکولو لړۍ به پیل کړي. د اروزګان مرکز ته نیکو شوړ اړوند د خنقي سیمه د چی په خوا د جګړې لومړی کرښه که څه هم د سیمه د اوسیدونکو ژوند عادي حالت را ګرځېدلی او نور د جګړې ویره نسته، خو له جګړو پاتې ناچاو د توکي لا هم ژوند ګواښي. د اروزګان یو شمېر اوسیدونکي وایي ناچاو د توکي لا هم په ځینو ځایونو کې د ځایي خلکو او په ځانګړي ډول د ماشومانو ژوند نخلي. دوی له اړوندو بنسټونو د ټولو هغو سیمو د پاکوالي غوښتنه کوي چې د ناچاو د توکو ګواښ پکې موجود دی. خپل ماشومان خپل کوچنیان د باندې مکتب ته نشي استولی، ولې ځکه چې پر حیوانانو باندې پټاو شوي دي، موږ لیدلي دي پر انسانانو باندې پټاو شوي دي. یعنې زه به دیر ته امکان لري چې دی بیا په دوی دا خلک وایي وایي په دوبي بیا راځي چې دغه ټول څه بیا دا مځکې هم ګوري. د جګړې کې موږ ځو په دې سیمه کې دلته ماینونه مرمیانې چې زموږ د لوبې ځای د لادر دي، موږ ځو مکتب ته بیریږو. دلته څلور اته شپږ کاسه وه، دوه څلور دغه سوله شهیدان سوله، دوه زخمیان سوله، باید دغه شان ورسه پاک سیم. په همدې حال د اروزګان د امنیه قمندانۍ مسؤلین وایي ډېر ژر به د ماین پاکۍ چارو ریاست سره په همغږۍ له هغو سیمو چې پخوا د جګړې پر مهال پکې ماینونه ښخ شوي وه د پاکوالي لړۍ پیل کړي. کوشش مو روان کړی دی د موسسو د ماین پاکۍ موسسو سره په همکارۍ د هغو سره په همغږۍ باندې هغه سیمې چې موږ ته اطلاع رسیږي یا موږ د خپل پلان لاندې لرو د هغو سره په ګډه کار کوو او هغه ساحې به د ماینونو او زړو ناچاو د توکو څخه پاکوو. روزګان د هیواد په سویل کې پروت هغه ولایت دی چې د تیرو دوو لسیزو جګړو پر مهال د سختو نښتو شاهد او د جګړې بدرنګه څیره لا هم دلته د ماینونو او ناچاو د توکو په بڼه پاتې ده. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ لري د اروزګان د امنیې قمندانۍ وین ښاغلی حضرت بلال اروزګانی موږ سره وصل شوی دی. سلامونه اروزګانی صاحب، وخت په خیر. بحث له دې ځای پیلوو چې لا هم څومره اروزګان کې دغه پاتې شوي توکي د اروزګان د خلکو ژوند ګواښي. سلامونه تاسو ته، تاسو درنو اوریدونکو ولیدونکو ته، تاسو تخنیکي همکارانو ته. یقینا هم اروزګان د تیرو جګړو پر مهال یو له هغو ولایتونو څخه و چې د جګړې مرکز بلل کېدی، خو بیا هم الحمدلله د افغانستان د اسلامي امارت له قائمېدو سره سم موږ د ماین پاکۍ د موسساتو سره په همکارۍ او زموږ د امنیه قمندانۍ د انجینرۍ ټیم مدیریت په همکارۍ په ملتیا موږ پلانونه جوړ کړي دي د مرکز ترین کوټ په شاوخوا سیمو کې د دې تر څنګ د ولسوالیو په هغو ساحو کې چلته زاړه ماینونه یا ناچاو توکي شتون لري موږ کار کړی دی. تر ډېره پورې ساحه الحمدلله موږ تصفیه کړې ده. وخت نا وخت د یو ناچاو د مرمۍ یا یو پخوانی پیدا شوي ماین له امله چې زموږ هیوادوالو ته څه ناڅه صدمه رسیږي د هغو مخنیوی هم کوو. انشاءالله کار مو روان کړی دی او لا اوس هم ساحې تر پلان لاندې لرو. بله، اروزګان صاحب، کومې ساحې دي مشخصا چې تاسو سروې کړې ده هغه ځای کې ناچاو د توکي پاتې شوي دي چې د خلکو ژوند ګواښي؟ خپله اروزګان مرکز ترین کوټ کې د کنا لرو پرتو ولسوالۍ هم دي چې هلته د دغو ناچاو د توکو له کبله خلک خپل د بدن غړي له لاسه ورکړي یا ممکن خپل ژوند له لاسه ورکړي. تر ډېره پورې چې موږ څومره معلومات کړي دي د اروزګان په مرکز کې وخت نا وخت یو ناچاو د مرمۍ یا ناچاو د پخوانی ماین پیدا کیږي چې زموږ د هیوادوالو ژوند ګواښي یا د بدن غړي پرې کوي. په ولسوالیو کې الحمدلله تر اوسه پورې داسې پیښه نه ده رامنځته شوې. او د مرکز ترین کوټ په شاوخوا کې محرابات، خانقا، چرمګر، کوټوال، د دې تر څنګ پایناوا او سرخوم سیمې موږ الحمدلله له ماینونو څخه پاکې کړې دي، له پخوانیو ماینونو څخه. که درته ووایم چې په سلو کې اویا یا اتیا فیصده موږ خپل کار بشپړ کړی دی د موسساتو سره په هماهنګۍ او په همکارۍ او زموږ د امنیه قمندانۍ د انجینرۍ ټیم مدیریت له لورې. پاته ساحه هم الحمدلله تر پلان لاندې لرو او کار پر کوو. بله، روزګان څه پر دې باندې به هم وغږیږو چې موسسې څومره تاسو سره مرسته کوي، څومره همکار پاتې شوي دي. وړاندې تاسو ویلي چې یو سلسله خپله پلانونه لري چې د دغه سیمو د پاکول په برخه کې باید کار وکړئ. پلانونه یوازې په دغه برخه کې تر اوسه پورې طرح شوي دي که نه؟ عملا سیمې ته وتلي یاستئ او د دغه سیمو د پاکول په برخه کې کار پیل شوی دی؟ اوس حالا هم کار روان دی.
د مهرآباد سیمې د سرکاري شلې په سیمه کې تیر ورځ هم د تیر ورځ د هغې څخه وړاندې بل ورځ موږ د انجینرۍ ټیم او د دې تر څنګ هغه موسسات چې په دې برخه کې زموږ سره کار کوي په کار اخته دي، موږ ته وخت نا وخت اطلاع راکوي چې موږ په دا ساحو کې زاړه ماینونه پیدا کړي دي. موږ انفجار کوو چې عام ولسونه او نږدې سیمه ییز امنیتي مسؤولین خبر وي. کار شروع دی د مرکز ترینکوټ په 2 کیلومتره کې د مرکز د مهرآباد سیمې د سرکاري شعله اوس هم د پلان لاندې ده. بله روزګاری صاحب، د دغه ناچاو د توکو د نویت په تړاو تاسو وړاندې که څه هم ویلي چې مرمۍ دي او ځینې ماینونه دي، د دغو توکو شتون یوازې دغه سیمې تر خطر لاندې راوستي دي که نه؟ دلته ډېر شمېر مواد دي، ناچا د توکي دي چې هغه باید تصفیه شي، باید د سیمې پاک شي تر څو خلک ترې زیانمن نه شي. د دغو توکو د نویت په اړه که راته ووایي. لکه څنګه چې ما مخکې هم یادونه وکړله چې الحمدلله موږ تر ډېره پورې کار کړی دی. د دغو توکو نوعیت اکثره یې اوس په دهراود ولسوالۍ کې یو وخت موږ څه ناچاو د توکي پیدا کړل، هغه هغه توکي وه چې مخکې دلته د استرالیي ځواکونو د شتون په وخت کې د هغو یو جنګي کنډک و. کله چې دا ساحه دوی هغه کنډک ولاړې، هغه ساحه د هغې صفاته وه، که څه هم هغه سربیره تعمیر یا جوړښت یې ایسته سوی و، خو لاندې ټول ناچاو د توکي دوی پرې ایښي وه. نو اوس هم وخت نا وخت موږ د هوان سرګلولې پیدا کوو چې هغه د تیر ادارې د ملي اردو د قرارګاو په سیمو کې پیدا کیږي. وخت نا وخت موږ د نارنجک مرمۍ پیدا کوو چې هغه هم داسې ساحې دي چې په هغه وخت کې د تیر ادارې د وخت پوستې وې چې بیا له منځه تللې دي، خو بدبختانه چې ناچاو د توکي د نارنجک مرمۍ د دې تر څنګ د هوان مرمۍ وخت نا وخت د دوی د پوستو په سیمو کې موږ پیدا کوو. نور الحمدلله هغه سیمې چې هلته د پخوا څخه د افغانستان د اسلامي امارت ځواکونه شتون درلودي، هلته موږ داسې څه نه دي پیدا کړي. که هلته هم څه شی وي، خو هغه معلوم دي. په هغه وخت کې که د اسلامي امارت قطاعات و کم ماینونه ځای پر ځای کړي دي، هغه موږ ته ټوله معلوم وه، موږ لیست کړي دي. د پتحو سره سم موږ هغه مکمل ټوله خونسه کړي دي، له منځه مو وړي دي او ساحه مو ورڅخه تصفیه کړې ده. بلې، د موسسو د همکاري په تړاو که راته ووایي چې څومره موسسې دي چې هغوی په روزګان کې فعاله پاتې شوي دي، بالاخره د دغو ناچا د توکو د مخنیوي او د پاک کولو په برخه کې روزګان امنیه قوماندانۍ یا د روزګان خلکو سره مرسته کړې ده؟ اوس حالا خو د هیلو ټرسټ مینپاکۍ موسسه دلته کار کوي، کور یې ودان ښه منظم روان دي. زموږ سره وخت نا وخت د هماهنګۍ مجلسونه لري او تر ډېره پورې یې ساحې هم دوی تصفیه کړي دي. په دې وروستیو کې دوی د کوټوالو په نوم له سیمې څخه دوی تازه راخلاص شوي دي او اوس حالا د مهرآباد سیمه چې ما مخکې یادونه وکړل هلته شتون لري. اوس حالا خو دلته د هیلو ټرسټ مینپاکۍ موسسه شتون لري. بله، یوازې هیلو ټرسټ دغه کومه موسسه ده د مینپاکۍ چې دوی باید کار وکړي که نه؟ د روزګان د دغه ناچا د توکو وضعیت او شمیر ته په کتو د دې تمه کیږي چې نورې موسسې دي چې هغوی د مینپاکۍ د موسسو په برخه کې فعال پاتې شي او دوی مسؤلیت لري، هغوی ته احوال ورکړل شوی دی، غوښتنه شوې ده چې باید دغه موسسې د مرستې په روزګان کې او د مینپاکۍ په برخه کې د خپل مسؤلیت ادا کړي؟ اوس حالا خو چې د هیلو ټرسټ کومه موسسه کار کوي، دوی خپل دغه کومه ساحې چې موږ دوی ته ښودلې دي هغه د دوی تر وس لاندې دي، تر اوسه د دوی درتوان نه دي تېر شوي. موږ زموږ انجینري ټیم هم د دوی سره څلور ساعته په رابطه کې دي چې په کومه ساحه کې کار کوي هلته ورسره ملتیا کوي. خو بیا هم که څه ضرورت پیدا شي، اړتیا ولیدل شي، د افغانستان اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت بیا موږ خپل پلان ورته لرو چې که نورې موسسات راجلب کړو، هغو ته هغه ساحه چې نوې تصفیه شوې دغه توکي شتون پکې لري په لاس یې ورکړو. خو زما په فکر اوس حالا خو د هیلو ټرسټ مینپاکۍ موسسه ښه ده، هغوی خپله ساحه ټوله یعنې توان یې هغومره دی چې هغه ساحه تر لاس لاندې ونیسي. بله، بل طرف ته د خلکو لپاره د عامه پوهاوي په برخه کې څومره کار شوی دی چې هغوی ته باید وویل شي دغه سیمې ناپاکې دي، دلته خطر د ماین خورا ډېر زیات موجود دی، په دغه برخه کې کار شوی دی تر څو خلک آګاهي پیدا کړي چې رښتیا هم دا سیمې د دوی لپاره ګواښونکي دي؟ دلته د جګړو سیمې معلومې دي، هغه سیمې چې دلته په تېرو کې جګړې تېرې شوي دي یا ناچاو د توکي شتون لري، هغه زموږ ولسونه ټول د هغو سره بلد دي. خو بیا هم دغه د هیلو ټرسټ مینپاکۍ موسسه وخت نا وخت خلکو ته د عامه پوهاوي په پار پروګرامونه ورکوي. زموږ د امنیه قوماندانۍ له طریقه څخه هم وخت نا وخت موږ خبرتیاوې ورته نشروو، د ټولنیزو رسنیو د لارې څخه هم، د ځایي راډیوګانو د لارې څخه
سپما نه ده کړې، بس د ټولو خلکو لپاره د عامه پوهاوي کار هم په منظم ډول روان دی او تر ډېره پورې خلک هم بلد دي چې په کومو ساحو کې څه شته یا نه. خو اکثره وخت چې وخت نا وخت یو پېښه کېږي په داسې حالت کې سوی وي چې د جګړو سیمې ته د پخوانیو جګړو سیمو ته خلک د ورکړه سوي وي، یا هلته یو کرنیز ځمکه چې دوی غواړي بیا کرنه پکښې وکړي ناچار د توکي پکښې پیدا سوي وي او پر دوی باندې انفجار کړی. ساحې خلکو ته معلومې دي ټولې. بله بله، د تلفاتو شمېر څومره دی؟ سره له دې چې تاسو مویلې دا سیمې مشخصې دي، بیا ښایي تلفات ته په کتو فکر نه کوي، دغه د عامو په پوهاوي تر څنګ خلک بیا هم ناغېړي کوي، شمېر څومره دی چې دغه شمېر کسانو خپل د بدن غړي هم خپل ژوند له لاسه ورکړی وي؟ له تېرو 15 میاشتو راهیسې چې موږ معلومات لرو تقریبا 3 یا 4 نفره چې هغه د ناچاودو توکو څخه زیانمن سوي دي. خو په دې وروستیو کې چې د هیلو ټرست منپاکۍ موسسې په کوټوالو د خورما په سیمه کې کار کوي، هلته هغو یو مین خونسا کړی و، خو بدبختانه خونسا کېدو ته نږدې و چې پر دوی باندې خپله وچاودېدې. نور زموږ په هېوادوالو باندې داسې پېښه تر اوسه پورې موږ نه ده لیدلې، نه پر راغلې ده چې پر دوی باندې مستقیما یو ماین پټاو سي. ما درته وویل داسې ساحې چې هلته دوی کډه سوي یي، یا مثلا دوی غواړي یو مځکه کې یو کرهڼه وکړي، هلته یو ناچاو د مرمۍ پټ یي، هغه یې پر دوی باندې انفجار وکړي. او د تېرو 15 میاشتو راهیسې تقریبا موږ در 15 یا 16 پورې داسې تعداد لرو چې هغو خپل د بدن غړي لاس ورکړي دي او خپل ژوند یې له لاسه ورکړي. بله، روزګارۍ سبې خو تاسو وویلې چې دغه بهرنۍ موسسې دي لکه هلو ټراسي، دې ته ورته نورې موسسې چې هغوی د منپاکۍ د برخه کې کار کوي، خپله د روزګان د امنیې قوماندانې په دغه برخه کې څومره کار کړی دی؟ په ویلو کې که څه هم تاسو ویلې چې تاسو پلانونه تر لاس لاندې لرئ، ولې مستقیما تاسو خپله په کې څومره ښکېل پاتې شوي یاستئ چې دغه سیمې د پاکوالي په برخه کې خپل مسؤلیت سرته رسوئ؟ موږ الحمدلله توانېدلي یو. ما درته وویل د افغانستان د اسلامي امارات د تېر د جګړو پر مهال چې زموږ کوم قطاعات و هغو چې په کومو ساحو کې دلته ماینونه ځای پر ځای کړي وه، هغه د پتح سره سم موږ خپل مکمل ټیم ورته آماده کړي، هغه ساحې موږ ټوله تصفیه کړي دي. الحمدلله زموږ امنیه قمنداني په دې برخه کې 100% فعاله ده او کار یې کړی دی. خو وخت نا وخت داسې ساحه چې هلته په نافهمۍ کې یو څه پاته سوي یي، هغه موږ ته اطلاع راسي، د هغې سره سم موږ خپله خبرتیا کړې ده، د هغو لپاره موږ شمېرې لرو، عامو خلکو هم زنګونه ورته وهلي دي چې په دغه ساحه کې داسې یو شی پروت دی تاسو راسي. امنیه قمنداني د انجینري ټیم مدیریت بیخي په هغه لحظه کې هغې سیمې ته ځان رسولی دي او هغه شی خونسا کړی دي. بل په روسیه کې روزګانۍ سید خلک همدغه همکاري چې تاسو ته احوال درکوي، تاسو څومره د دې مرسته کولی شئ چې پر وخت پېښې ته رسېدنه مو وسي، د دغو تلفاتو د مخنیوي په برخه کې دا مؤثر تمام شي او بالاخره هغه سیمه د ملمین خطر څخه پاکه شي؟ بیا هم موږ ټولو ولسونو ته دا پیغام ورکوو چې دوی زموږ سره همکاري وکړي، ځکه ولسونه الحمدلله زموږ ولسونه ډېر دي، په ډېرو ساحو کې دي، میشته دي. د ولسونو همکاري زموږ سره 100% اړینه ده. دوی چې موږ ته زنګ ووهي موږ هغه ته خپل ټیم استوو، دوی په پیغامي سره په خلاص سره موږ ته اطلاع راکوي. دا ډېر مهم تمامېږي، په دې سره د هیوادوالو ژوند ساتل کېږي، په دې سره هغه ساحه ده د دغه خطر څخه ژغورل کېږي او خلک به هلته په آرامۍ سره ژوند وکړل سي. د ولسونو همکاري زموږ سره ډېره اړینه ده. دوی باید په دې برخه کې زموږ سره هر وخت په تماس کې اوسي. مننه، ډېره زیاته مننه، ښه ورځ ولرئ.